سوات د دنګو غرونو په جنتی غږ کې د ژوندانه رنگونه شاعرانه رنگونه بیا غزونې کوي لکه سپرلی راغلی ما ترې تپوس وکړلو هغه د ګلو ګېډې هغه د مینې لمبا هغه د درد په خوږو مسته خماره جنۍ څه محبتو خوړه څه روایتو خوړه نن له خپل ځان ورکه او له جهان ورکه په خپله لار روانه په ما پروا نه کوي ما ته جواب نه وایي زه ورپسې روان یم د کلي لارې کوسې لکه د مرګ خاموشه لکه په دغه خاوره چې وي قیامت تیر شوی لکه په ګلو وطن کې د اور باران شوی دی اخر د غره لمن کې دوران ګودر په غاړه د زوړ چنار د لاندې په یو خازه ودرېده لکه چې وخت ولاړ وي هغه په مړاوي سترګو د خپل نظر په غشو زما د زړه په پاڼو د ژوندانه خوبونه او تیر خواږه وختونه خواره واره ولیکل او د لوپټې پیسکه کې وړلي څو وچ ګلونه په دې خازه کې ښودل لکه چې دغه ګودر دا ماته شوې خازه زمونږ د ژوند د سپرلي زمونږ د ستړې مینې یو آخري یادګار و.